حضرت سید عبد السطاشا باچا جان رحمت الله له په اول سمځل حجاج کال اتل لسوا یو کمپن جوسم کی د هزارې ذلی بٹا ګرام په میران شریف کی زیګیدلیو د حضرت سید عبد السطاشا باچا جان رحمت الله له د خپل پیر مرشد حضرت خواجه مویودین چشتي اجمیری رحمت الله له سره دمره محبت او عقیدتو چې هر کال به د خپل پیر اورس مبارک دلتن منځلو د کملا پاره با چې د دی علاقې یوش مخر خلق عقیدت لپاره راتللو वाल मोहतरम और हज़ूर बादशाह जान सिब रहत पहायात के योबुलसरा डे खत तको नजदेह तको यो बलसरा, बलसरा हज़ूर बादशाह जान सब रहमत लाश मुजद पारा या महफल समाधा पारा डबगर के سلطان سره اوس ورته سره د هټلوي دلته حضور بچا جان صاحب تشریف فرماو دلته زم ما بابا حافظ میومت خان صاحب حضور بچا جان صاحب سره ډیر عقیدت او حضور بچا جان صاحب یو خاص واقعو زم ما والد صاحب تول چې حافظ صاحب زید حضور نبی کریم محمد مصطفی صلی الله علیه و علیه وسلم نو سه مبارک زم چا له خیرو ته نه مراغله زم دعا د پاره راغلم نو بیا زم ما والد صاحب 105 سال عمر کې 2015 کې وفات شو هغه د اغه ټیمپری ب رېګولر حضور بچا جان صاحب رحمت الله علیه تا تشریف راوړل هغه به زیات وخت د خپل مرشد حضرت خواجه مویউদ্দিন چشتي ادمیری رحمت الله علیه په دربار کې تیرولو د غشان یوور د خپل پیر مرشد مزار مبارک ته پجاړا شو او دغه فریادی لهجه کې د خپل آکانا یو پخت نوکا مرید خپل پیر مرشد تBAI چې یا خواجه رحمت الله له ستاسو په خدمت کې د عاجز هم حاضر شوه څوک چې ستاسو د توجه طلبگار دي بیا دغه لجهه کې وای چې خاصار د توجه محتاجه دي د دربارنه چې رخصت شو او خپل دیرې ته راغلو نو د شپې حضرت باجا جان رحمت الله له خوب ویني او په خوب کې د خپل پیر مرشد الشان دیدار نصیب کیږي باچا جان ویني چې حضرت خواجه مويউদ্দিন چشتي ادميري رحمت الله عليه په خپل دربار کې ناست دي او د خپل دغه غدې نشیننه حضرت ته د محبت او نزدېکټ په نرم مزاج انداز کې ګوري باچا جان فرمایي چې دغه ماحول کې مې ځانته نظر شو نو په بدن کې مې لکه د बिजلې د کرنٹ جټکا تیر شوه او پټول بدن مې رپرې پیراغلا دغه دخلوتي ماحول نه چې راوښوم نو د دنیاوي معمولاتو نه ميزرو مورچه و نو زمونږ د باچا جان سپ سره په نسبت د یو د خونی ریشته ده او یو روحانی رشتہ ده منغه دوړ باندې الحمدلله فخر کو په دې خبره چې الله پاک زمون خاندان کې 10 کسان پیدا کړی دي او 10 خلک موږ راکړي دي چې هغه باندې زمون د دنیا دنیا دوړ موږ فخر کوله شو لکه حضرت بادشاہ سيبر رحمت الله علیكم دے نو هغه زمون پاکستان جوړیدلو ټیم کې هغه پاکستان کې ډېر لوړ کردار ادا کړی او هغه ته ایوارو محاصل دلکه ملو شوې ده ورته د رنګي په تصوف کې کوم دي نو دوی د دې علاقه دغه تاسو معلوم دي بیک گراوند سته معلوم نشي د دې مخکې س دغه او بیا د دوه راتلو سره غو پرم کمل پوزيشن چې کوم دین واغ د علاقه بدل شو کمځه کېدو دوه ډیر و هر کله چې هندستان په دوو برخو کې تقسیم شو نو حضرت د خپل پیر لخوا خرکا ور پغاړه کړې شو او اجبې نو ورته پاکستان ته راتلو وینا وکړې شو د پیر مرشد په حکم د مرید سمجال چې انکار وکي بچا جان رحمت الله علیه خپل کاډا اوټړله د بارډر پلار لاهور ته او بیا د لاهور نه پیښ ورته منتقل شو بسم الله الرحمن الرحيم د ټولو نو اول خدا دا چې دې دربار کې د زړه سكون ډېر زیات دی او بیا مطلب دا دی چې ښه چا عدالتدا حاضرینې کړي د خدمتونو کړي نو اګي تعالی ډېر اړ لوی کار مې بيور کړي مثلا ک حمزا و آبادیږي کی ډیوټي کړي دا اګت خصیپا کې او ځانګړې مقام کې ورکړي رفيق شنواري صاحب اګت یو ځانګړې مقام ملو دے ک زمما والی صاحب د خیال محمد صاحب اګت ځانته یو مقام نو داده چې یو خدزلو د زین سکون پکې ډېر زیات تي بل داده چې د دې په نگاه او کرم باندې دمر مقامونه والله خدای ورکړي چې هغه لا تر سوچا حاصل کړي نوی حضرت باجا جان رحمت الله لاته د خپل پیر مرشد لخوا د فضیلت هم اصل له چې په روهاني لحاظ د حضرت مو یودین چوشتی رحمت الله لې مزار په دروازه بره جوکار د حضرت باجا جان رحمت الله لې مبارک لیکته د خدای حبيب ست لکه غړم خپل رضا کې ست رضا غړم د خدای حبيب ست لکه غړم خپل رضا کې ست رضا غړم जुन विद सिंध समंदर नज झुनविद सिंध द समंदर नजुजक झुंद भी नव वरु पल रज के स्तार वरुण حضرت سید عبد السطاشا باجا جان رحمتہ اللہ علیہ د جولای په 28 نیټه کال نو نسا واسا لور 550 د 52 کال کو عمر کی د دنیا ژوند نه سترګې پنا کړی او د پیغور په ډبګری علاقه کې د خپل حسانی سره خورته او سپاره لیشو د حضرت سید عبد السطاشا باجا جان رحمتہ اللہ علیہ په مزار هر کال د جولای په 28 28 او 30 درویشتمه درو ورزانه اورز مبارک دستوری تیاکیږي چې پکې د هر زینې اقیدتمن شرکت کړي او به مبار سره د خپل نسبت رشتہ قائم وساتي د دوی مریدانو کې چې چا هم د خپل پیر مرشد پیرویس قائم وساتلی نو دنیا او آخرت کې نوم پیدا کړي د پښتو جبي ستر شاعر او لیکوال حمزه بابا هم د حضرت سید عبد السطا شاه بجاجان رحمت الله لې مرید وو چې د خپل پیر مرشد لبرکته په دنیا کې اوچت مقام پیدا کړو او دمر نه پس هم په سپیزلو histone کې یادول شي کدمرمن دغه زموږ نندنه پروگرام چې په کې د پیښور دی او ډیر لوی حالت ستاسو په خدمت کې وړاندې کړل یقینا تاسو باندې حضرت سید عبد السطاشا بچا جان رحمت الله علی د ژوند د افکارونه خبر شي ویې بي د چا پوینا د برزغیر نه پیښور ترال او دلته د دین پرچار شو روکل هم دغه زموږ د پروگرام مقصد او متاهدا